څه تنتاله په نامه سلامونه ګرانو زده کوونکو په دې هیله ستاسي روغ اوسئ او خپل درسونه په ښه طریقه سره تعقیب کړئ. په تېره ویډیو کې موږ راغلو د ځان پیژندنې په اړه مو درس ولوستل چې د ګلپاچا الفت له غوره نثرونو څخه یوه ښایسته بېلګه وه. موږ په دې وپوهېدو چې ځان پیژندنه خدای پیژندنه ده او څومره اړینه ده چې موږ باید ځان وپیژنو. پنځم لوست دی او په ګرامر کې موږ غواړو خبرې وکړو. تاسو زما په لاس کې یو کتاب ګورئ چې د پښتو ګرامر ژبښودنه لیکوال یې هم صدیق الله رښتین دی. ولې مې دا کتاب راخیستی؟ ځکه چې دغه د نن ورځې موضوع مو په ګرامر برخه کې ده او ګرامر برخه کې لومړنی څه چې زموږ ذهن ته راځي او لومړني څیزونه چې موږ ورسره مخامخ کېږو هغه غږونه دي. راځم په لومړي سر کې لوست ولومه، ځکه چې که لوست ولولو نو ښه په علمي طریقه به یا هم په د کلمو او جملو په یو ځای کولو سره به زموږ ذهن ته دغه غږونه ښه وسپارل شي. وروسته له دې چې لوست مو ولوستل، بیا راځو لوست خلاصه کوو او ښه یې زده کوو. پنځم لوست غږونه نهمه پاڼه. د شلمې پیړۍ په پیل کې نو علمي څېړنو دا ثابته کړه چې غږونه د یوې ژبې اساس او بنسټ جوړوي. نو ویلی شو چې غږونه د ژبې جوړونکي توکي دي. توکي په څه معنا؟ توکي په دې معنا چې عناصر دي. او که څه هم دغه توکي په یوازې توګه معنا نه لري، خو توپیر یې په کلمو کې د کلمو معنا بدلوي. لکه د ت آواز د تور په کلمه کې، که چیرې د دغه آواز پر ځای د پ آواز راوړو نو د تور له کلمې څخه د پور کلمه جوړیږي، چې دا دوه بېلې بېلې کلمې دي. غږونه په ژبه کې په یوازې او جلا جلا توګه نه کارول کېږي، بلکې د هغو له یو ځای کېدو څخه تر ټولو کوچنۍ معناداره واحدونه جوړیږي چې کلمه ورته وای. په هره ژبه کې الف ب د هغې ژبې ټولو تورو ته ویل کېږي چې د هغې ژبې د آوازونو انځورونه کوي. اوس راځو مثلا وایو چې دلته د تورو توپیر که راسي یا هم آواز که بدل سي، آیا په کلمه کې بدلون راځي که نه راځي؟ مثلا که زه دلته ولیکمه تور، دلته تور کلمه کې د ت توری ده. ت توری یعنی سي ت آواز ده. که زه د ت توری په ځای د څه شي د ت توری پر ځای د پ توری وکاروم، نو دغه به تور به په څه شي بدل سي؟ په پور. په څه شي؟ په پور. دلته د پ توری راغی، نو دغه تور یعنی سي تور رنګ، یو رنګ ده، یو صفت ده. او پور څه ته وایي؟ پور قرض ته وایي. زه یو چاته پور ورکم، وام ورکم، قرض ورکم، نو تاسي وګورئ چې په معنا کې څومره زیات بدلون راغی. یا مثلا که زه ووایم بام، څه شی؟ بام. بام تاسو پوهېږئ چې څه ته وایي. او دلته د څه شي توری ده؟ د ب توری ده. صحیح، د ب آواز ده، د ب غږ ده. که زه د ب پر ځای دلته پ ورکم، څه شی ورکم؟ د پ غږ ورکم، نو بام په څه شي بدلیږي؟ په پام بدلیږي. یعنی څومره زیات بدلون پکې راځي. نو موږ ویلی شو چې دغه غږونه په یوازې توګه معنا نه لري، خو د کلمو په کلمو کې یې ځایونه بدل سي یا هم په کلمو کې وکارول سي، بیا د کلمې معنا ته تغییر ورکوي. دغه کلمې څه شی؟ کلمې. کلمې له تورو جوړیږي. کلمې له تورو جوړیږي. یعنی څه؟ یعنی چې زه دلته مثلا لیکمه کاف، ت، الف، ب. دا څه شی دي؟ دا توري دي. له دې تورو نه زه کلمه جوړوم د څه شي په نامه؟ د کتاب په نامه. توري نه څه شی جوړ سوه؟ یوه کلمه جوړه سوه، کتاب. او دغه خپله دغو ته موږ څه شی وایو؟ دو ته موږ وایو الف ب.
الف ب الف ب د غغونو انزو چی ده انزوره ونه ده الف ب د غغونو انزوره ونه ده یعنی کله سی زو وایم سی ب ب یو غږ ده کله سی زه دا ب دلته ولیکم دا یې انځور سو نو د غږونو انځورونه څه شی ده الف ب ده دا اوس موږ او د تاسې لوست دلته د تاسې کتاب کې په لسمه پاڼه کې څو نیمه یا هم نیمګړې جملې دي مثلا ویلې دي چې د شلمې پیړۍ علمي څېړنو دا ثابته کړه چې ادامه یې چې غږونه د یوې ژبې اساس او بنسټ جوړوي دا یې د بېلګې په توګه و تاسې کولی سئ دغه نورې جملې په همدې شکل سره تکمیلې کړئ او په کومنټ کې یې راته ولیکئ او په دې اړه باندې راته ووایاست چې آیا دغه غږونه واقعا هم په ژبه کې ارزښت لري که نه پنځه دانې داسې کلمې پیدا کړئ چې د تورو په توپیر سره یې خپله د کلمو شکل او د کلمو معنا هم توپیر کوي او هغه به ماته په کومنټ کې ولیکئ د دې لپاره چې دغه درسونه ښه زده کړئ ویډیو لایک او چینل هم درسره سبسکرایب کړئ تر بیا ښه وخت